د بدن چې کمی وبب عورت باندې وزي د درې قسمې او د هر یو قسم ځان له مسله ده باب دې په کومه مسله کې د بدن نه د مزي وتو کې او وغيره وغيره اشاره ده چې نورې مسلې په دې باب کې شته دا ډېر اهم مسایل دي ګوره ها اهم په دې دي ځکه چې دا مذي مني دا هر څه د انسان د بدن نه وځي کنه نو چې وځي چې دته خو دا پته یې کنه چې له کمې ورسره غسل لازمیږي له کمې ورسره سلیب چاردام لازمیږي کمه کپړه انزل غواړي کمه انزل نه غواړي کمې باندې صرف اوبه ویشتل پوره دي دا مسلې خو اهمې مسلې دي کنه صرف مولیانو ته دا مسله راځي او دس ما تیدو دا مسئله سیب دا علماو دا طولو تا دا هر انسان تا دا مسئله تا که نارینه دا او که زنانه تا دا دیر اهم باب دی دا بدن نجی کمی او بپا عورت من دیوزی دا دری قسمه او دا هر یو قسم زان لمسئله دا جو ام قسم او بچی دا انسان دا عورت نزی اگه تا ولکی المذی پذال سرا پذال سرا نا مزی مزی او تا مک با دیوزی که جی پختو که د دې حروف د مخارج او خیال نه ساتل کیږي نو مذی مذی موږ ته مذی وایو خو باروی کسی شی دی المذی په ذال سره دا هغه سپینې اوبه دي نری نرو بی بالکل چې دا د سړي د عورت نزی یا د انسان د عورت نزی چې کله دی د جماع او د کوروالي سوچ کې د شهوت طرف ته ذهن لاړ شي یا خزه خاوند یو بل سره بغیر د کورواری ناسی ملاوی گره ملاوی گی دغه ټیم کې د بدن نه د سپینی وبزی او کله دې سم کې چې سړی ته پتم نه چې د وبته لیږي ورسته لونواله محسوس شي د دې مسله په تفصیلا بیانېږي چې دې سره وسکی او دا پلیتی دی او کنه او غسل بکې او کنه حدیث راوړی دی د علی بن ابی طالب رضی الله عنه وي كنت رجلا مذاء زديسي سره وما چه زمانه بمزي ليرت له ولا دين بمسلو كي حياة كيف نباكي او چه زه حياة شروع كم او تشروع كي فده دا مسلو ببياني سوك او دا باوري سوك او دا بيزدكي سوك دا اس علي بن ابي طالب رضي الله عن قوازيه وي چه زمانه بمزي ليرت له او دا بشان حياناك وسوک شتی ها ادب شانی عزت من شتی سوک نشتی دا خود پیغمبران نه بعد په سلورمه مرتبه کې بهترین انسان دی د مزی ډیر کله زیله سړی نه چې کله د سړی شهوت زور وري او یا د ډیر وخت پوری شهوت پورا کړی نه وي نو د دې انسان نه مزی ډیر شي اوس مسلو ته راغلی د خو د پیغمبر نه ته پوښتنه کوم کوله حیا را لري چې لوري زما په نکاح کې علي بن ابي طالب تبوس كوليشو نيشو فامرت المقداد ابن الاسود وما مقداد ابن الاسود رضي الله عنه توي تي تلا ارشد پیغمبر رسول نے تتبوس کو ادي سي اوکست دا مسئلہ دا فساله مقداد لاڑ پیغمبر رسول نے توي يا رسول الله سڑے دیو اگر نہ مزید رزي نو چې دی بس کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یغسل ذکره دی به ورنې کار دا کې چې خپل عورت بینځي ویتوضا او چاردام به کوي وللبخاري د امام بخاري په روایت کې دی اغسل ذکرک وتوضا دا عورت به دی وینځي او چاردام به وکړي ولمسلم امام مسلم روایت کې توضا او د چاردام وکړه وانضح فرجک او په عورت تیم اوبه ولا یعنی عورت تیم وینځه ښه دې حدیث کې ډېرې مسلې دي مذي او ودي ودي هغه ما تاسو ته وایي چې د تشو میچاو سره وځي دا دواړه پلید دي خو د دې سره غسل نه لازمیږي ډېر جاهلان والله د جاهلانو به خلکو زړه وسوځي اوس کله به زړه م نه سوي زړه دي څه کوي ځکه چې تپوس نه کوي چې کله تیم مذي لاړ شي غریب لاړ شي غسل کوي و دا که دا مطلبی چی دی مزی و دا منی مسئله یو شانده نه منی و تو سره غسل لازمیگی خو دا مزی دا و تو سره یا دا ودی دا و تو سره غسل نلازمیگی صرف چاردام لازمیگی او دست مات شو پوشوی بگنه
خانو کای بس عورت بینزی یو روایت کی دیسه وسر راغری چی خصیتین بو سره مینزی زکه چی دی کی فائدہ سی دی کی دا عورت خصیتین یخشین و شهوت سجی کنٹرول شی نو عورت بطول انزی ها در غسر بس کای کم زیبانی چی رو بلگی دلی دا دا شریعت اسانتیا دا واورا دا دینام بری خلق ندی کبر دا دغزی انزل ندی لازم پا دغزی بانی اوبون ولا بستا پورا دا زکر چی دا شریعت دا مسئلہ ولی اسانک کردی دا وان دحفر جک ولی دا شریعت مسئلہ اسانک کردی دا زکر چی دا دیر را پیخیگی نو پا مخ سڑے خپل لباس نیش انزلے گران دا کنا گران دا او دا مسئلہ دیر را پیخیگی نو سبو کی او دا سوی مات شو نو چی او دا سوی مات شو دے با اول دا کی چی زکر پورا زکر عورت با پورا وینزی او دا کم زیبان دی چی دا اوبا لگی دلی دی دا مزی دا کم زیبان دی با اوبا ونولی انزلو کی کپڑا مگلی مگل او پا اوبا ونوستو کی کپڑا مگل نہیں پوشوی بگن